السلام عليكم. وعليكم السلام. سندي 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 مرضي وادوري فرسين خالق انا خرطومه خرطومه اللي فرسين جيت على مداور طيب مداور تفضل بيت دكتورانا من وجهه طيب طاقه وادوري وتفضل على ما خرطومه كده روپي هي فقط انا پنجاب نراله مدي جان دي سر طرف پنجاب اغا سر نراله پنجاب كم ډيري واغان دا خوارا 60000 روپي سره نمبر کوما اخر دي 50000 روپي ورته ما انا 50 والا دا اونې څه سره ته اونې څه پچا نه نه ما کو پچا هغه پنجاب سر نه راغلې ما دا ته اونې څه سره ته نه نه بس پچا نه درته اونې څه پچا نه نه راغلې یار هغه وزینو کوته مو ته غرما دا را لای چې بوی دی وی بوی چې راغلې دا زغ زمو غالي سره څه کوي ولې دا اساس غوا دا مو 50000 روپۍ واغسته دا مو 50000 روپۍ هغه دی لکه نو واغسته 50000 روپۍ ها دا مو چا را پکلا دا پر دې صاحب روک صاحب صاحب پر دې غوا مو غوا دا بو دا اون سا دا هي سره ما او ګور بچي ما جانا دا چې غوا ولا فور ګور دا چې نه ته پوز دل تک یو څو چې نه بنت ته پوز کی غوا ولا فور هم دې السلام علیکم بچی تا غوا مونږه غشتو کنه هغه بل خو جوړته مولار هغه مشه غوا واغش نه غي هغه کور کم ځای ځکه چې بچی هغه لري کور راته کور زار ما یا نه مرا دا اره ورون خو نه دا غوا تاله دا ولې بچی دا داسو شواره دا خو غوا ولا مونږ سره دوکه کړی د تختی ده لیدې یار بچے وہ گانے مانے سکے راجا چیلے ان پرے گڑان پرے راجا چھ سکول کے داخل کم سکول بوے سلے دا چھ سو ا گیو کہ انتوانی کو 50000 روپے ملا لے اکا تخت دے لے سب کے عوام لا نہ دا چھ سب سکول